مونږ د طلبا توحید سنت داسې ځوانان یو طالبان یو دین باندې قربان یو مونږ د توحید سنت دایان یو مونږ د توحید سنت دایان یو مونږ د طلبا توحید سنت داسې ځوانان یو طالبان یو دین باندې قربان یو مونږ د توحید سنت دایان یو مونږ د توحید سنت دایان یو درب قرآن زمونږ پیغام دے درب قرآن زمونږ پیغام دے درب قرآن زمونږ پیغام دے کلک پا سنت دا نبی آخر زمان یو طالبان یو دین باندې قربان یو مونږ د توحید سنت دایان یو مونږ د توحید سنت دایان یو مونږ د طلبا توحید سنت داسې ځوانان یو طالبان یو دین باندې قربان یو مونږ د توحید سنت دایان یو مونږ د توحید سنت دایان یو د اکابر دا غمیشان دا اکابر دا غمیشان دا اکابر دا غمیشان دا با مو مونگا دا داغی پاس داران یو طالبان یو دین باندې قربان یو مونږ د توحید سنت دایان یو مونږ د توحید سنت دایان یو مونږ د طلبا توحید سنت داسې ځوانان یو طالبان یو دین باندې قربان یو مونږ د توحید سنت دایان یو مونږ د توحید سنت دایان یو کمزور نه یو دا می واورا کمزوری نه یو دا می واورا کمزوری نه یو دا می واورا پقیادت د شیخ طیب ابوالیمان یو طالبان یو دین باندې قربان یو مونږ د توحید سنت دایان یو مونږ د توحید سنت دایان یو مونږ د طلبا توحید سنت داسې ځوانان یو طالبان یو دین باندې قربان یو مونږ د توحید سنت دایان یو مونږ د توحید سنت دایان یو درب نظام غړو دنیا کې درب نظام غړو دنیا کې درب نظام غړو دنیا کې پدغه میشن مونږ معنا لټول جهان یو طالبان یو دین باندې قربان یو مونږ د توحید سنت دایان یو مونږ د توحید سنت دایان یو مونږ د طلبا توحید سنت داسې ځوانان یو طالبان یو دین باندې قربان یو مونږ د توحید سنت دایان یو مونږ د توحید سنت دایان یو مونږ یو توپان هر یو باطل
مونږ یو توپان هر یو باطلا مونږ یو توپان هر یو باطلا زکستا یال توحید جمیل رحمان یو طالبان یو دین باندې قربان یو مونږ د توحید سنت دایان یو مونږ د توحید سنت دایان یو مونږ د طلبا توحید سنت داسې ځوانان یو طالبان یو دین باندې قربان یو مونږ د توحید سنت دایان یو مونږ د توحید سنت دایان یو دا نظم په आवाज دی د قاری امین الله توحیدیار او کلام دی د جمیل الرحمن توحیدی د دې نظم فرمایش کړی دی مولانا سراج صاحب مولانا مراج الحق طیبی مولانا ابو حماس انعام الله دیروی مولانا سجاد علی طاهری مولانا محمد امجد حنفی.